د خوندور شعر نه یوه نړۍ مننه. هغه د شاعر شعر راته یاد سوی: مونږه که عشق کړی دی هم که دشمني کړې ده، مونږه که عشق کړی دی هم که دشمني کړې ده، والله که یو لار کې مو چرته بېماني کړې ده. منم چې ډېر دردونه راکړل وخت د ژوند په لارو، منم چې ډېر دردونه راکړل وخت د ژوند په لارو، نه مې سر ښکته شو اشنا نه مې زاري کړې ده. اوس محترم ګران ضمیر ګلبهار صاحب ته خواست کوم چې هغه خپل کلام راته پیش کړي. ضمیر ګلبهار صاحب: یو صدا پیغام د امن هر لوري، یو صدا پیغام د امن هر لوري، ایز ما د آواز کمتریوال وزه. یو صدا پیغام د امن هر لوري، ایز ما د آواز کمتریوال وزه. ګټ ګټ دا نړۍ په دې خبره که، یو څه مې دا راز کمتریوال وزه. یو صدا پیغام د امن هر لوري، ایز ما د آواز کمتریوال وزه. ګټ ګټ دا نړۍ په دې خبره که، یو څه مې دا راز کمتریوال وزه. وای سوچ امن نوي دنیا ورانه ده، ګوره هر انسان پکې پریشانه ده. وای سوچ امن نوي دنیا ورانه ده، ګوره هر انسان پکې پریشانه ده. ژاړې خوندې مندې باباګان دلته، نسته سوز او ساز کمتریوال وزه. ګټ ګټ دا نړۍ په دې خبره که، یو څه مې دا راز کمتریوال وزه. وای سوچ دغه زوړ حالات بدل نسی، تراله به د امن چراغ بل نسی. سوچ دغه زوړ حالات بدل نسی، تراله به د امن چراغ بل نسی. وی به تر هغو دغه تیرې پر موږ کړم دغه انداز کمتریوال وزه. ګټ ګټ دا نړۍ په دې خبره که، یو څه مې دا راز کمتریوال وزه. هر پښتون او هر افغان خبر کته، دا ښکلی پیغام د امن ورکته. هر پښتون او هر افغان خبر کته، دا ښکلی پیغام د امن ورکته. یو کړي ورورولي او اتحاد تاسو، تو کړه آغاز کمتریوال وزه. ګټ ګټ دا نړۍ په دې خبره که. اخري مقطع ده. وای دغه زما فرض و چې پوره مې کړو، دا مې د زړه راز و چې ښکاره مې کړو. وای دغه زما فرض و چې پوره مې کړو، دا مې د زړه راز و چې ښکاره مې کړو. زه ګلبهار امن په لار ژوند غواړم، زه ګلبهار امن په لار ژوند غواړم. زه په هر محاذ کمتریوال وزه. ګټ ګټ دا نړۍ په دې خبره که، یو څه مې دا راز کمتریوال وزه. یو صدا پیغام د